سر چشمانا بابا پر زلفانا بابا سرپی زوانا بابا دا مسکانا بابا ستاٹ پتا پزوانی وطنا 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 سلامونه ګرانو کتونکو هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یاست. زه ستاسو کوربازم خان مندوخیل، تاسو ګوري وطن چینل. ګرانو کتونکو د کراچۍ په ښار کې موجود یم، پرینو سینما کې. پرینو سینما کې د شاهد عثمان صاحب په ډایرکشن کې او د اصغر چیما په فلم سازۍ کې یو نوی فلم د کتونکو د فاره تیار شوی دی. دا فلم د کراچۍ پرینو سینما کې لګیدلی دی. لکتونکو دا خرایا خو چې دا فلم څنګه فلم دی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. لاله تر ټولو لمخه خپل نوم ماته وخه؟ ما نوم بخت کرم. لاله بخت کرم قربان د جانان څنګه فلم دی؟ خو فلم دی لاله، شاهد عثمان ډایرکټر دی، خپل فلم دی جوړی، مخکم خپل کار کړی دی او دا ډیر چینج کار دی. او کار جانی به کوم خکار شوی دی خپل فلم چینج والے څه دی؟ چینج والے دا دی چې کوم زاړه فلمونه راتلا، بدماشي او ټوپک او تماشي او دشمنی، مطلب دا یو لو سټوري فلم او کہانی پکې و، سسپنس پکې و، نو انجوای پکې و. خو فلم کې په دې فلم کې چې کوم فنکاران د خپل فن مظاهره کوي، هغه ټولو فنکارانو دا خبره کوله چې په دې فلم کې سسپنس دی، دا حقیقت دی او کنه؟ سسپنس پکې و، مطلب کوم چې دغه ویلن او دغه هغه پټو کنه اینڈ کې هغه ښکارې شي، نو دا سسپنس وار کتون کې دی زین کې دا سوال او چې دا څوک دی هغه اینڈ کې ښکارې شي، دا سسپنس پوره او دغه نوې کار او ښکلې کار شي. سندرې څنګه وي؟ میوزیک سندرې ټول ښکلې مزیدارې. د چا کار ډیر پکې خو؟ کار خو د ټولو محنت کړې دی، ټولو ښه کار کړې دی. اصغر شیم هم ښه کار کړی، وقار جانی خاص طور پر، شاهد عثمان ډایرکټر دون ښکلی کار اغوستی. د دې فلم لوکیشن څنګه و؟ لوکیشن ډیر مزیدار و، ډیر ښکلی لوکیشن. تا ته خوند درکې؟ ډیر مزیدار و. د کراچۍ کتونکو ته څه وایې چې دې فلم ته دراشي؟ لازمی قتل پکار دی، او نوې کار دی، او چینج کار دی، نوې اداکاران دی، لازمی قتل پکار دی. سو پوری به دا زاړه خلک یو زوړ کار وایي کنه، نو مطلب نوې دور دی، نوې خلک پکار دی، نوې اداکاران پکار دی، دله موقع پکار دی. وقار جانی په شان خلک، اصغر چیما په شان خلک را مخ کی شي، او نوې یو اداکار راغلی مای لوف کې ایدر اغم خپل کار کړو، د نوې کسان له موقع پکار دی چې دو کار ور کی لگا. مطلب په پښتو پیلمانو کې د نوو پنکارانو ضرورت شته؟ ډیر ضرورت دی، ډیر ډیر مننه کور د وطن. سر چشمانا بابا پر زلفانا بابا سرپی زوانا بابا دا مسکانا بابا ستاٹ پتا پزوانی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم دې څه نیمه؟ جی زمان نوم رضوان دی. رضوان دا و آیا راتا فلم دی وکاتو؟ جی بالکل. د کراچۍ لکم زای زخری نو سینما ته راغله؟ مونږ د نیا نظم آباد نه راغلی و. قربان د جانان فلم په حوالہ څه وایې؟ قربان د جانان ډیر ښه فلم دی، او سټوري سکریپ هم ډیر ښکلی دی، او ډیر زیات محنت یې پکړل دی. او دا د هغو دویم فلم دی چې مونږ یې ګورو، او پهله بار مونږ چې مرګري راغلی و، اوس 12 کسان راغلی و دې فلم لا، او فلم ډیر ښکلی دی، ډیر ښه فلم یې جوړ کړی دی. ډیر کتونکي دا خبره کوي چې دا فلم چینج دی، واقعي داسې ده؟ جی بالکل، مونږ هم د دې د وجه راغلی یو دې فلم کې چینج ډیر مونږ ته ډیر زیات ملاو شو. او پښتو فلم انډسټری کې پکار ده چینج راوستل. دی اکټرانو ډیر ښه دي، او نو چهرو لچې دې چانس ورکول پکار دي. دا شاهد عثمان صاحب یو رسک اغسته دی، خو ډیر ښه کړل دي، او ډیر ښه پرفارمنس دی داغو دي، او ډیر اعلی فلم راغلی. د دې فلم غانې څنګه غانې وي؟ غانې ډیر ښکلی دي، ټول یال ټوال سانګ زموږ ډیر زیات خوښ شو، او ډیر ښه سنگرانو باندې ویلی. ظهیر زمان صاحب دې پکې ډیر ښه کارگردگی کړله، او ډیر اعلی فلم دی. اچھا په دې فلم کې ستا تر ټولو بهترینه فنکار تا تکم یو اخکارا شو؟ دې فلم کې ټول اکټران ډیر خدي، او وقار جانی زمنګ فیوریټ دی، او هغه پکې ډیر خپل کار کړل، او ریمبو له پکې دی لک چانس ورکو، یو شوټي ورلا ورکو. نور زمنګ خپل ځاړې اکټران دی، او چینج فلم کې ډیر زیات ته ډیر ښه فلم دی. د کراچۍ کتونکو ته څه وایي چې دې فلم لدی راشي؟ زما خو ټول فرینډس ته دا خواست دی چې دې فلم لدی ضرور راشي، او ډیر ښه فلم دی دا. او دې سینمی والا هم ډیره شکریا ادا کوو چې دیو دا فلم واغستو. رینو والا دا دویم فلم دی چې دیو پهلا زمونږ پاکستانی پنجابی فلمونه چلول، او اوس پښتو فلمونه آلی. د دیو ډیره مهرباني ده، مونږ ته دا ځای نږدې هم دی، او ډیر سہولت دی، ډیر پرامن ماحول دی، پانکا سیټس وغیرہ ډیر ښه دي.
اور ڈیر پورا من زے دے اور داغو چکم سیٹنگ دیر سا کینٹین وغیرہ ڈیر خدی ڈیر ڈیر منا نہ کور دو دانس. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رو خیر خیر ٹھیک ٹھاک الحمد للہ. ڈیر خینم دے سدے شاہد اللہ. شاہد اللہ قربان دے جانان فلم دی وقت تو یار سیڈا نیم میں وقت تو نیم نہ پہلا روان مطلب نیم نہ میم نہ دے گا دلے روان والے جہانگیر او شاہ یار بازی او واغا پکی نشتا تے دا جہانگیر پین دی دا جہانگیر او دا شاہدی دواڑو پین دی دواڑو. اچھا دا یاران دی یاران ملی. اچھا دا متو قربان دا جانان چ دا نیم فلم دا وقت تو سنگ فلم دا میں خالی نہیں دے دی یاسف خان او دی گجر نے عمران نے دد دا وجہ میں وہ قتلو خالی میں دے کردار قتلو پکی نو نہ دی بیکار دا وکار مکار دا سی بچی دی فلم نے وہ تو شاہدی دار بازی دی جہانگیری عجب گل باقی نہ دیا فلم چی دیا ماشاء اللہ خب فلم دے منگل پہلے نہ پوسٹر نہ پتہ لگی زڑیر وقت نہ فلموں نہ گورم ماں پہ ڈیر وال کھوڑے دی کور نہ بولے کہ بیم راضی دی دی دے پارا ماں یاران دی منگے نہ گور سوکھ بھی گوری. اچھا دامات دامات وہ ہے قربان عثمان منم شاہد عثمان صحیح سڑے دے بالکل ٹیٹ فلموں نہ جوڑے دا ماتا ہوا ہے دا دی پلم گانے سنگے بھی گانی خو گانو دا وجنے دو دری گانے میں اور دل خوص سزا غشو خو لگا نہ دے نور خاص نہ دے زما شاید عثمان دا در خواست دے چی دا دوانا لرے گا. اچھا دا ماتا ہوا ہے ترو سپوری بدا دا پختو چمر فلمان کتلی بھی بیشمارا بیشمارا دا چا پلم دا ترٹولو زیاد خواخ سی دا شاید اور دارباز ابے میں پکی ڈائریکٹری دو شاید عثمان خواخ دا بیا بدل ڈائلاکونه د دې دواړو غزدوی د یو فنکار ڈائلاک خوراته وای د جانګيري او نیمیا دي از شاهدی مرا له یو نیمیا د خود جانګيري بدل پیش وای حق دې پیرا چې څوک مینه منیا غرق دې پیرا دغه شی دې رورا ډیر مننه کور دو دان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کلیواله نوم دې څه ده؟ جی فرحان. فرحان قربان د جانان څنګه فلم یار دا ډیر خو فلم او واقعي شي ډیر خپل سټوري واو بس غاني هم پکې خپل وي او دا اگر چی مډیر کار مې پکې خوښ شو خپل فلم او په دې فلم کې دا کم پنکار تر ټولو زیات کار خوښ شو یار په دې فلم کې دا اگر چی مډیر کار خوښ شو خپل کار او امید ده چې دا به راتلونکو فلمونو کې به ډیر خپل ویلن راځي دا او اگر چی ما کار مې ډیر خوښ شو یقینا فلم سٹوری ہم کھولے وا عشق مبارک بس بس دا لو لو سٹوریاں را روانی دی بس خبر چھ دا لو سٹوری وہ چلے گی بس سلیم آ کے پدے فلم کے بدلون سو کنو آو اوپر کے بدلون کھولے بدلون چینج فلم چینجنگ فلم اڑے زیاد چینجنگ فلم آو لو سٹوری فلم کھولے سندری سنگ وے دے فلم سندری خے وے کھولے وے دازگار چیما لکار ما سیوا نور د کمو پن کارانو کار خو وکارم خکوله کارو بس او وکار خکوله کارو اسب خانم خکوله کار پکې کړو او هغه جنیم پکې خکوله کار کړو فلم خو دومره او د کراچۍ کتونکو ته څو چې دی فلم ته دراشي او کدنې شرا یار دی فلم چې نه راځي نو بیا به کوم فلم ته راځي دی فلم ته خو لازمی راځي دا چې بس دا سٹوري خکوله دا او د خکوله شي صفات چې نو کې نو بیا خو ته په خپل نه دی گرامی ڈیرا منانا السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم دی سنیمی نوم ظاہر ظاہرہ قربان دی جانان سنگ فلم دے قربان جانا اوڑے خ فلم دے دے گانیم دے رکھے دی دے ڈائریکشنم ڈائریکشنم دے رکھے او عثمان جسمن فلم نو سب رکھڑی گنا تیزاب نوالا تر وہ سب ہوے نو دو فلم اسن سے چینج ہوئی او دے فلم نہ خلق وخائے ماشاء اللہ ڈیر کامیاب ڈائریکٹر دے پختو و تاریخ کی شرح کا نا وہ سب بولے ماں دو نئے ڈائریکٹر چاہیے وہ سب بولے نئے قدر ہے ہٹور پختانوں سے مینا گئی گوری پختو پشتور کے تو گوری ٹیلر کی گوری عثمان فلم ڈے نو لڑ لڑ زین خلق رسی ادھے فلموں نے خلق گوری خلق خوخائے قربان دے جانان تم رہ چینج فلم دے فلم کو ڈریس چینج ہے تو اس دے ڈریس بارے کے دے ٹول سمرم چلے گئے وقار والے شو یا چیمو شو دے مطلب گیٹے بیٹر خرے دے ایکٹران سمرے ایکٹران ڈریس ورگڑی گنا ڈریس ایڈر خرے دا وقار جانی کریکٹر سنگ ہو پدی فلم کی دو وقار جانی خوش پر انٹرول بولے جرے گنا دا کریکٹر ڈیر خاو او ماشاء اللہ دو گیٹے بیٹر خرے او مطلب ڈیر خیر ہو رہا ہے بلا پختو فیوچر خیر ہو رہا ہے
دانگی روغان لشی دے کرنے چانس ور گئی ان شاء اللہ تعالی دا فلم رشی تر وقت روان دی سی با تصوے پ نو فلمانو کی دے نو پنکارانو ضرورت شتا نئے پنکارانو کو لازمی ضرورت ہے گورے جی راو سے پوری دے سمن پختو پنکاران دی گنا نو تو دی ایش ٹو ور نو کم سے کم ہر یو ایکٹر چے دے گنا 60 تری سے چلے دے نو چے او 60 سال پور مر کیو ہیرو ایکٹر راضی نو عوام نہ کھو خیا اخن لگی سکرین میں خدا لگی 40 45 پورے چے دے گنا جو اے جی 45 یا 50 سال اے جی نو دو دیش پوری چھ دے خلق ایکٹر بڑھ رہا ہے دینا بار بیا تے ایکٹر آخر تو ہو رہے نو تو پختو ایکٹران تو ہو رہے کرنا تو سو داغا وسم چھ دے نو یوروگان راجی نو خلق برداشت کرے نا کرنا دھیرے ہو پختو فلم انڈسٹری تباش ہوا کرنا دے مان لے جی نیو ٹیلنٹ یہ چانس نہ ہو رہا ہے دھیرے بکار سنگا وہ کار دے چانس ہو رہا دسی نیو یوروگان تو چانس ہو رہی سنگا عادل لے اغم ڈر خی ہیرو رہے ڈر خا کاری کرے او داسی وقار وہ زخو ایم چھ وقار ہونے کی ہیرو شکم دے گا نا نو جنے ایم چھ مطلب دی آپ بل ہیرو ملا شو ڈیر خا مطلب باڈی او قسطم دے لوکے خا دے لوکے ڈیر خر ہے او مطلب ڈیر خا ایکٹر ایکٹر دے وہ ما انٹرو پر فلم کو نزے خپل ڈیر متاثر شوم ما دا دین علاوہ بل سگنخ کاری دے شو او ماشر علی دای چوک وقار جانی ڈیر خا ایکٹر دے او چیما ودارا پدلا کو دا خو مثال نشتا چیما خدای د پن بادشاہ پن بادشاہ دا چیما او ولر چیما کو چیدے کن ډیر غړ اختران اختران چیدے کنا اغا الاو کړل دا چیمم چیدے کنا پختو فیوچر یو ډیر خو ویلن ډیر ډیر منه نو کور دا ودان ما ته خدا سے افکاری چې دا قتل هم تا کړل گرانو کتوں کو دا پشتو فلم انڈسٹری ہر فلم دا حق لری چی کتوں کے او گوری لگ قتل و بعد داغ کتوں کی دا حق دی چی پراغ با پراغ فلم باندی تنقید وکی یا داغ فلم تعریف وکی کراچی ٹول کتوں کو تپکار دی چی دا فلم سپورٹ کی دے فلم تراسی او دا او گوری او پر دے باندی تنقید وکی یا دا دے صفت وکی چی دا سنگا فلم دی نوستاسو دا تنقید او دا تعریف پذریہ ب فلم سازان بیاستہ سو د طبیعت مطابق فلمان جوڑوی دا او د قربان جانان فلم درینو سنیما کراچی پبلک رپورٹ شمال تاسو سره شیر کی تربل خوندور پروگرام پورے مو پرلوی بادار سپارلی استه د خدای پامان.